أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. يا أيها الرسول أي رسول أي پیغمبر بلغ ورسو ما هغس أنزل إليك جنازل قليش ورسا طرفتا من ربك استاذ رب ده طرفنا. إن الله بشك لا فاك وإن لم تفعل أو كتر تاسو أو كتر ونكي تاسو داسي فما بلغت رسالته پس نبيت رسول كي پیغام ده غلرا. والله يعصمك من الناس او الله ببجك ويتال دخل قد ساد شنونا. ان الله لا يهدي القوم الكافرين يقينا الا لار نخي قوم كافران ذا. قلت واي بغمبر يا اهل الكتاب اي اهل الكتاب لستم على شيء ان يتاثوا بسدين باندي حتى تردي بوري تقيم التوراة جزي تاثوا قائم كي توراة لنا والانجيل او انجيل لنا وما أنزل إليكم وغش نازل كريدي فتاسوا بعد من ربكم ساسود رب ده طرفنا ولا يزيدن كثيرا منهم وخام خازياتي كدير ده دونا ما فهاغ سسر أنزل جنازل كريدي شوي ده إليك استاد رب ده من ربك استاد رب ده طرفنا تو يعني انفسر كشيك وكفرا أو فكفر كي نفلا تأسى على القوم الكافرين فاستنا أميدي مكوا فسوس مكوا وقوم كافرا دماني. إن الذين آمنوا يخيرن هاكسان چيماني راولو والذين واكسان هادو چيهود يادي والصابئون وصابيان دي والنصارى وعيسايان دي من آمن بالله چاچهم إيمان راولو فالله باندي واليوم الآخر بورز داخرت باندي وعمل صالحا أو عمل وكونك فلا خوف عليهم نبوي ربدي باندي ولا هم يحزنون أو نبدي غم جنمي. لقد أخذنا البت بتاغيس رمانغا غستلو ميثاق بني إسرائيل وعدد بني إسرائيل ونوارسلنا إليهم أوليق لهم قديوت رسولا فيغمبران كلما جاءهم كلاك براغ ديوت رسول يو فيغمبر بما فهغس سر لا تهوى أنفسهم سنبخ خوال زنود دي فريقا كذبوا ليوردل دي دروج نقل لو فريقا يقتلون أو بلدل دي قتل ولا وحاسبوا أو دي قمانكو ألا تكون فتنة داتي نبراج بدي بانيس فتنة وعذابه فعمود دي وجن دي راندشول وصموا أو كانشول ثم تاب الله عليهم بيا لا توب قبولك لدديو ثم عمو بيا دي راندشول ثم عمو بيا دي راندشول وصموا أو كانشول كثير منهم دير دديونا والله بصير بما يعملون أو الأهل دون كده هغسل رجدي كي. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. مخي اتونك الله جل شانه ده هاي خلق ذكر وكو شيغا ده قرآن ده انكار كي يهود او نصارى دي او الله جل شانه تداوم فرمائل چه تاسو كا بتورات او انجيل بانده عمل وكو نتاسو بهم صحيح مؤمنان دي کله تورات چې کومه خبره تاسو منئ نو خود به خود به بیا قران منئ وزل دي الله جل شانو نبی علیہ السلام ته خطاب فرمایي او نبی علیہ السلام ته الله فرمایي يا ايها الرسول اي رسول اي پیغمبر بلغ ما انزل اليك من ربك يعني ورسوا هغه پیغام چې نازل کړی شوی رستا طرف تستا رب د طرف یعنی تا ته چې کوم پیغام ستا د رب د طرف نه راغلی دی هغه پیغام خلکو ته په صحیح طریقې باندې ورس یعنی د دعوت تا کار او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په کامله طریقه باندې دا د دعوت دا پیغام خلکو ته رسولې او خلک چې دین هغه په دې باندې پوکړی دي په هر طریقه باندې خلکو له نبی علیہ السلام دعوت ورکړلې او خلکو چې دین هغه خلکو ته دا پیغام کور ته رسیدل. لکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابونو د حجۃ الوداع په مخ باندې د بوسو يا ايها الناس اي يوم هذا اي خلق ذا كما ورزا قالوا يوم حرام يوم حرام بيداد حرمه رزا نغت الترز اي اي بلد هذا وكم خار ده نو صابو وي بلد حرام ده خارج ده نو قوم دير محترم او مكرم خار ده كما مكرم ده ده النبي عليه السلام في اي شهر هذا اذا مياش كما ده نو هو شهر حرام اذا مياشهم ده حرمه او ده دير الزياده مباركه مياش. قال النبي صلى الله عليه وسلم فرمى فإن أموالكم ودماءكم وأعراضكم عليكم حرام استاسو مالونا استاسو بني استاسو عزت أو ناموس دابتاسو باني حرام دي كحرمة يومكم هذا
فشان دا حرام والي دا ورزي ساسو چه دا وفي بلدكم هذا وفي شاركم هذا او بخار ساسو كي چه دا دا او بمياش ساسو كي چه دا دا بيا نبي عليه السلام دا خبر جدين وغا دوبارا سو بره جدين وغا اويلا او بيا جدين واسمان تا بوتا چودك لنا او وي اللهم هل بلغت اي الله اي ما پیغام ورسو اصحابو نه دا تبوسو کچه اي ما تاستو لدين دعوت در ورسو ټول جیدین هغه په یو اواز سره وی چې او تر دین پوره ګنه حق ادا نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې الله جیدین ته هم گواښ ما پیغام دې سره ورسو او بیا نبی علیہ السلام فرمایل الا خبردار فل یبلغ الشاهد الغائب وس کم حاضرین دي غائبین ته دین رسول د دې کار نو دا ور نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دین هغه پیغام په کامله طریقه را رسول دي او بیا وت الله فرمای و ان لم تفعل فما بلغت رسالت کچری دا کار دی ونه کو نو ته بده سی چې تا د خپل رب پیغام ونه رس او نبی رسول الله په کامله طریقې باندې پیغام جده نو خلکو تر رسول دی او بیا وت الله فرمای چې کله دا پیغام خلکو تر رسې نو خلک بستا دشمنان پیدا کیږي اسما قسم حربې او سازشونه او منسوبې به جوړې ستا خلاف به تا ته تکلیف رسولو به کوشش کوي الله وت فرمای والله يعصمك من الناس الله جدنا رب استحق حفاظت کې دي لکه یو حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام او عائشہ وی نبی علیہ السلام سره ما خبرې کولې موږ یې وشو جدنا غو نبی علیہ السلام په خوا کې زه پراته وم نبی علیہ السلام وی ما وته وی صح الله استاذ شهید الله رسول نبی علیہ السلام نو فرمایل ای ته رجل صالحا من اصحاب يحرسني ليله الليله ده کاش چې څوک یو نیک بنده او یو نیک سړی وی چې زما له صحابو نه چې د شپې زما پیره کوله وی په دې حالت کې مونږ وو په دې کې چې دین هغه مونږ د اصلاحې आवाज اورید نبی رسول الله من هذا وی څوک دی هغه وی انا سعد بن مالک وی زه سعد بن مالک یم نبی رسول الله د شپې ته څه شراو ستل هغه وی جئت لی احرسک یا رسول الله وی زرا له مجستا پیره وکم د الله رسول بس دا وی نبی رسول الله والسلام او دښو او حتی کې ما د نبی رسول الله اغه خرناره دې نه هغه هم واوریدل بیا نبی له صلوات و سلام بداسي پیره کې دل الله جل شانو ذات نازل کړ والله يعصمك من الناس الله بس راح حفاظت کې دخل نبی له صلوات و سلام پر سر دې نه غره او بسو او صحابه ته وی ايها الناس انصرفوا واپس شي فقد عصمني الله عز وجل الله زما حفاظت دې مواري واغ سره واستاسو پیره ته دې نه حفاظت ضرورتو اغه نشته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دین الله جل شانو حفاظت دغه شریان او حاسدون نه دین او الله جل شانو او ان الله لا يهدي القوم الكافرين الا لا نهدي القوم الكافرين الله جل شانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا حکم دین او غدا وکو چې تخل کو تدا پیغام ورسو نبی علیہ السلام په کامله طریقه باندې رسول چې منتدین را رسیدل دغه خلکو دین وغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه دعوت دیو جنا امام زهری رحمت الله علیه فرمایي من الله الرسالة دا الله تربنا پیغام را لغا لده وعلى الرسول البلاغ او پا الرسول باندی رسول و غر رسول ده او وعلينا التسليم او پا من باندی منل او بیایو فرمائل وقد شهدت له امته ببلاغ الرسالة وعداء الامان ده ا پتہ کې سره گواہی کړی دی هغه لپاره امت دا پر رسول د پیغام دا او پاده کول د امانت خپل نبی علیہ السلام د کامل درجه چې دین دا حق هغه خلکو د دین واغه رسول لري مخکې الله جل شانو اهل کتاب او تبیا فرمایي یا اهل کتاب ولته وای پیغمبر اے اهل کتاب لستم علی شی نیتاسو وهي سو دین باندې حتا تقیم التوراۃ والانجیل رسول ورج تاسو ایمان نه راوړی تاسو قائم کړی نه تورات او انجیل اذا تاسو ایمان نه راوړی پاغه سبا دي چې تاسو بلستونو کې هغه کتابونه چې الله پس تاسو پیغمبران نازل کړی دي او تاسو باغه باندې عمل وکړي او باغه کې یو خبر داوم چې تاسو به د پیغمبر اتباع کوئ چې تاسو پاغه باندې ایمان راوړو نو تاسو به کامیاب شئ او و الله جل شانه نبی علیہ السلام ته فرمایي ولا يزيدن كثيرا منهم بیا غف خبر ورته فرمایي یعنی په تا باندې چې الله ست نازلې نو دا د دې هغه کفر او سرکشي دي نو په دې سره خسي واقعي حسد بغض خسي واقعي نو الله نبی علیہ السلام ته فرمایي فلا تاس على القوم الكافرين بس تا افسوس مکو په قوم کافرانو باندې دا کافر دې په دې باندې هیڅ افسوس دې نو مکو الله بس تا حفاظت مخي الله فرمای ان الذين امنوا والذين هادوا يقينا حق سان چې ایمان دي راوړ او هغه سان چې يهوديان دي وصابئون صابئان دي
يعني كم كسانو شيء إيمان داود أو هذا كسان شيء يهوديان دي أو هذا كسان شيء سابيين دي مؤمنان يهود سابيان أو إيسايان دارد لي السابيين دا سوك لذي تفصيل مخكم ذكر شو بعد وقت دا داود عليه السلام كم بعد وقت دا مجوس أو دا إيسايان وبمينس كي وردل دا أبو سدين ديشت بعد وقت نا دا يهود أو دا مجوس وبمينس كي جلين وغاية وردل دا بعد وقت نا دا يهود أو دا نسوارا وبمينس كي وردل أو أغو دا فرشتو عبادت أو زبور جلين دا غير تلاوت أو بعد وقت دا ستور عبادت كم من دا جلين وغا دا صابيين الله جل شانه طول توي جيد تاسو تر هغه وخت پورې مؤمنان نشئ کېدلی تر څو پورې تاسو ایمان نه راوړئ په الله باندې ورځ د آخرت باندې وعمل صالحا او نیک عمل یو نه کړی نو چې کله په تاسو کې دا خبرې راغلې نو فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون نه به بیا په تاسو باندې نه به په دې باندې سیری او نه به دې غمجنې بلکې د مزو ژوند دی نو هغه د دې انتظار کوي دې به دې نو په هغه کې اوسي اسمعك الله فرمي علي كتابه لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل البت بداقي سر من قاوس هو در بني إسرائيل ونا الله دي دي يهودنا أو دي بني إسرائيل ونا دي سائر ونا سارا ونا وعدا غستلوا تاسو بخبر مني أو تاسو بإطاعت در رسول الله كوي ندي دغا وعدي ما تكري والله فرمي وارسلنا إليه مرسل من دي پیغمبران مراولي قل ولكن كل ما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم کله چې بوم دې ته پیغمبر په داسې احکام سر راغی چې هغه به دې زړونه نه خوښوله نو دې به دې نه داغې نه بیا انکار بیا به دې فریقا کذبوا وفریقا یقتلون سورې بقره کې داغې تفصیل لغلی چې یو ډله دې چې دی نو هغه دروژه نوله او بله ډله به دې وقتلوله نو داسې چې دی نو هغه ناکاره او ذلیله خلک نو الله فرمایي نبی علیه السلام ته وحسبوا او دې ګمان کوي ان لا تكون فتنه چې نه به راځي به دې باندې عذاب یعنی دې چې دا کوم خپل کارونه وکړل حق یې پټ کو حق باندې کاڼه وړاندې شول نو د دې څخه الله چې په دې به عذاب نه راځي نو الله جل شانه فرمایي چې ثم تاب الله علیهم دې په دې دین باندې وړاندې شول او کاڼه شول لیکن الله بیا هم د دې توبه قبول کړله خو لیکن ثم عمو وسمو کثیر بیا دې چې دا نه حق نه واورېدل او بیا دې نه هغه ډونواله او کونواله دې نه هغه اختیار کو نو الله فرمایي کثیر منهم ډېر د دېونه دې سي دي چې هغه د گمراهی مستحق دي نو گمراه شول الله بصير بما يعملون او الله لدن كه ده هغه سره رجدي کوي یعنی د دې کوم عمل له الله دا غیر خبر ده دا غیر موافق به الله دی له بدل ور کوي لہذا دې توسم مهلت ته فکار دې دې ایمان راوړي او دې دغه پیغمبر هغه حق دعوت دي نو هغه قبول کړي خو لیکن دې ایمان نه راوړي نو الله په دې آیتونو کې د نبی علیہ السلام زموږ ورې ذکر کړه او علی کتاب له دعوت ورکو چې کاش دې ایمان راوړي او دې خپل تورات او انجیل باندې عمل وکي نو په قران باندې به هم د دې عمل چې دین واغ راشي یا ایوه الرسول ای پیغمبر بلغ ورسو ما هغه څه انزل الیک چې نازل کړی شوی ستا طرف ته من ربک ستا د رب د طرف نه وان لم تفعل او کچر ته ونرسه نو فما بلغت رسالته پس نه به ته رسوونکی پیغام دغه لرا والله یعصمک من الناس او الله به حفاظت کوي ستا د خلکونه ان الله لا يهدي القوم الكافرين يلقنا الا لارنخ قوم كافرون تا قلت هو پیغمبر يا اهل الكتاب يا اهل الكتاب لستم نيت اسوا على شيء ان فيز دين باند حتى تدي پوری تقيم التوراة جدا سو قائم كي تورات لرا والانجيل او انجيل لرا وما وصل انزل اليكم تنادر كريش استاد طرف استاد طرف تا من ربكم استاد درب در طرفنا ولا يزيدن او خام خازياتيكي كثيرا دير خلق منهم ددونا ما فهغي سباني انزل سنازل كلا شهود اليك استا طرف من ربك استا رب طرفنا طغيانا فسر كشيك وكفرا او فكفر كي فلا تأسى فاستا افسوس مكوى على القوم الكافرين فقوم كافران ماندي ان الذين امنوا يقينا هاكسان شي ايمان راولو والذين او هاكسان هادو شي يهود يعني والصابئون او هاكسان شي صابياني والنصارى او عيسى يعني من آمن سوك شي ايمان راولو بالله فالله باندي واليوم الاخر وفورس داخرت باندي وعمل صالحا او عمل وكنيك فلا خوف عليهم نبوي ربدي باني ولا هم يحزنون او نبدي غم جنوي لقد اخذنا بداقي سر من غسل دي ميثاق بني اسرائيل فخواد بني اسرائيل وارسلنا اليهم اولي قال لهم قد يوتر رسولا كلما جاءهم كل جبر اغلل يوتر رسول بما فاغس سرا
لا تهوى انفسهم چې نه بخوا قول زرونو د دي فريقا كذبوا يو ډله دي درو چې نقللا وفريقا يقتلون او بل ډله دي قتلولا وحسبوا دي ګمان وکوا الا تكون ذات راب نشف في بادي باني فتنه سعاده فعموا پس دي لاند شول وصموا او كان شول ثم تاب الله عليهم بي الله پاک توبه قبول کړ دي ثم عموا بي دي لاند شول وصموا او كان شول كثير منهم دير دنيون والله بصير بما يعملون او الاهل دون كلا هغسل رجدي كي